2026 و میاشتې تیرې شوې او که د اوسه پورې ستا سره یو سکیل نه وي نو دا ویډیو د 2026 د ټولو نه بیسټ ویډیو ده چې نن ستا مخې ته درراله. دا یو داسې ویډیو ده چې په دې کې به موږ تاسو ته 15 ډیجیټل هغه سکیل ښیو چې دا باقي 15 میاشتې تاسو په دې فوکس وکړئ تاسو نه یو بزنسمین انسان جوړ شي. دا 15 سکیلونه به تاسو د داسې میلیونیر سره او د سکسسفول خلکو سره میلاو کړي چې تاسو لایف به چینج شي. په دې 15 سکیلونو کې تاسو ته ټولو زده کولو ضرورت نشته، صرف یو سکیل چوز کړئ او په هغې باندې 15 میاشتې فوکس وکړئ. نو 2027 بس تاسو دپاره یو ایډوانس یې لري. چې کوم یو سکیل چوز کړو نو په کمنټس کې صرف نوم ولیکئ چې په هغې د فول په ډیټیل ویډیو جوړه کړم او دا ویډیو د اخره پورې وګورئ تاسو ته پته ولګي چې تاسو له کوم یو سکیل سلیکټ کول پکار دي. نو سٹارټ اخلو د سکیل نمبر 1 نه، ای پرومپټ انجینیرینګ. په 2025 کې چې په کومه کمپنۍ کې 100 کسانو نو په 2026 کې هغه 10 ولرالو. ځکه چې د ای د یوز کولو سره موږ د 10 کسانو کار په یوازې کولی شو. چې په کم کار به ګنټې لګېدې هغه د ای په مدد سره صرف په 1 منټ کې کېږي. تاسو خو به وایئ چې موږ ته د ای پرومپټینګ پته ده، جیمینای او چیټ جی پی ټي پې موږ تصویران جوړو خو داسې هیڅ کلم نه ده. ای پرومپټینګ مطلب دی ای ته صحیح انسټیټیوشن ورکول. انسټیټیوشن مطلب کوېسچن، یعنی په صحیح طریقه کوېسچن کول. تاسو جیمینای تصویران جوړ کړي دي خو د هغې پرومپټ تاسو نه دی جوړ کړی، خو هغه تاسو د بل کریټر نه کاپي کړي. یو خبره واورئ چې هغه پرومپټ جوړول تاسو په خپله زده کوئ نو څومره ډېره فایده به وکړئ، ځکه چې په دې باندې صرف یوازې تصویران نه جوړېږي بلکې په دې باندې یو بزنس سکسسفول لیول ته رسي. بیا به ای ستاسو په لاس کنټرول کېږي او ستاسو پرومپټ به ډیسایډ کوي چې ستاسو ریزلټ به څنګه وي. خو تاسو ښه پرومپټ لیکئ جو ښه انسر به میلاویږي او چې څومره ښه پرومپټ لیکئ نو همنې کمپنیانې اوس ډېر ښه کسان معلوموي او ډېر ښه روپۍ ورکوي چې چا له صحیح پرومپټینګ ورځي. او په دې دواړو ویب سایټو تاسو دا سکیل ګرو کولی شئ. learnprompting.org deeplearning.ai. سکیل نمبر 2 سیلز. د سیلز دا مطلب نه چې تاسو هغه کسټمر کنوینس کړئ چې هغو ته د هغې پروډکټ ضرورت نه وي. د سیلز دا مطلب دی چې د خلکو د پرابلم سلوشن معلومول او په هغو باندې خپل پروډکټ سیل کول. ځکه چې کمپني صرف د آیډیا نه پیسې نه ګټي، د میک منی آف کسټمر. او که تاسو دا انسان جوړېږئ نو تاسو ته به د روپو کمی کله هم نه راځي. په ډیجیټل دنیا کې سیلز سکیل ماسټر کول ډیر ایزی دي. ګوګل ایډز د دې په مدد سره تاسو ډایرکټ هغه کسټمر ته رسیدای شئ چې چاته ستاسو د پروډکټ ضرورت وي. سکیل نمبر 3 ویډیو ایډیټینګ. ویډیو ایډیټینګ از د ون آف د های ډیمانډ سکیل. هر یو بزنس ته، هر یو کمپنۍ ته، هر یو برانډ ته های کوالټي ایډیټینګ پکاري او های کوالټي ویډیو صرف یو ایډیټر جوړولی شي. تاسو خپل ایډیټینګ د کیپ کټ نه سٹارټ کولی شئ او بیا مخې ته ایډوانس ټول یوز کوئ. سکیل نمبر 4 ډیجیټل مارکیټینګ. ګورئ نن سبا هر څوک غواړي چې زموږ بزنس دی ګرو شي. که ستاسو یو عام دکان ولینئ خو چې تاسو د هغې انلاین مارکیټینګ وکړئ نو هغه یو برانډ شي، فیمس شي او سیل زیات شي. نو فیمس کولو او د کسټمر راوستو کار د انلاین مارکیټینګ دی. نو دا سکیل ډیر یونیک دی او یو بیسټ سکیل دی. سکیل نمبر 5 څنګه چې ما تاسو ته ویل چې سکیل نمبر 5 یو ډیر صحیح سکیل دی نو او هغه یو یونیک سکیل دی او هغه به زه تاسو ته په نیکسټ ویډیو کې ایکسپلین کوم او د نیکسټ ویډیو دپاره چینل لازمي سبسکرایب کړئ.